آیا پوهیږئ چې رادیويي پیغامونه څنګه تر موږ پورې را رسیږي؟ کله چې څوک د رادیو د مرکز په سټډیو کې خبرې کوي، هغه صوتي څپې چې د دغه شخص له خولې څخه راوځي د میکروفون په ذریعه په برقي څپو بدلیږي او هغه بیا د الکترومقناطیسي امواجو سره د پورتنیو فریکانسونو سره ګډیږي. دغو مخلوطو څپو ته تلل شوي یعنی وزن شوي څپې وایي چې د انتن او لیږدونکي آلې په واسطه هرې خواته خپریږي. کله چې دغه امواج زموږ د رادیو د آخذه کوونکي دستګاه انتن ته را رسیږي نو په هغه کې برقي جریان پیدا کوي. رادیويي آخذه دغه خبرې رادیایي کوي او بیرته یې په خپل اصلي شکل بدلوي او بیا موږ هغه خبرې چې د رادیو مرکز په سټډیو کې یې سړی کوي اورو. زموږ رادیو کولی شي بیلابیل رادیويي سټیشنونه راوکاږي. د ډیرو پخوانیو معلوماتو له مخې په نړۍ کې د 2000 په شاوخوا کې رادیويي سټیشنونه او د 850 میلیونو په حدودو کې رادیويي آخذه کوونکي شتون لري چې کېدای شي دا حدود اوس د څو چنده او څو برابره په اندازه باندې نور هم زیات شوي وي. نو دا و زموږ د نن ورځې ویډیو چې ستاسو په درانه چوپړ کې مو وړاندې کړه، په دې هیله چې د خوښې وړ مو ګرځېدلې وي او یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. زموږ د نورو ویډیوګانو په تمه هم اوسیږئ. تر بلې ویډیو پورې ښې چارې او ښه ژوند.